لغمان کې د مهترلام خاروالۍ لوري د ساختماني موادو ټیسټ لابراتوار لپاره جوړ شوې ودانۍ ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د مهترلام خاروال نظیف لال کوزي د معلوماتو له مخې چې په دې ولایت کې د ساختماني موادو د ټیسټ لابراتوار لپاره جوړه شوې ودانۍ د څه باندې 3 میلیون افغانیو په ارزښت په څلورو میاشتو کې جوړه کړه. دغه پروژه چې نن هم د دې د افتتاح پټۍ پرې کړله، د مهترلام خاروالۍ د ساختماني موادو لابراتوار ده چې په ښار کې هغه لابراتوار چې موږ ایجاد کړی او د هغې دپاره ودانۍ نه وه، د دې څخه وروسته په دغې ودانۍ کې لابراتوار فعالېږي او ښار کې د ټولو هغو ساختماني پروژو چې دلته تطبیقېږي د هغې د کیفیت ټیسټ پرې باندې کېږي. په دغه پروژه باندې درې میلیون افغانۍ مصرف راغی او د څلورو میاشتو په موده کې تکمیل سره لګښت د مهترلام خاروالۍ. نوموړی وایي له دې وروسته به د ټولو هغو پروژو د ساختماني موادو ټیسټ د همدې لابراتوار په ودانۍ کې کېږي چې تازه ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. لالاغا ابراهیمي، هیرو ټی وی، لغمان.